په خیبر پښتونخوا کې د میرمنو د حقونو لپاره کارکونکي وایي چې د هیواد په کچه د کرونا وبا خورېدو له امله د جنکو تعلیم د میرمنو بیروزګاره کېدو ترڅنګ د صحت او علاج په لړ کې سهولتونو ته لاسرسایي هم متاثره شوي. دی وایي چې د وبا خورېدو له کبله لګولې شوي لاکډاون په نتیجه کې که یو خوا د زیاتره جنکو تعلیم نیمګړی پاتې شوی، نو بل خوا یو شمېر میرمنې د معاش ګټلو نه هم محرومه شوي دي. په پېښور کې د میرمنو د حقونو لپاره کارکونکي ګلالۍ نومې فعاله وایي چې وخت په وخت د تعلیمي ادارو بندېدو سره د جنکو تعلیم ډېر اغېزمن شوی دی او د دغو ادارو بیا پرانستلو باوجود هم زیاتره جنکۍ په کورونو کېنولې شوي دي. وړو جنکو چې کوم تعلیم دی خو هسې هم پرایورټي باندې نه، زموږ کلو کې او فار فلنګ ایریاز کې اسپیشلی د نیولی ایمرج ډسټرکټس کې خو هسې پرایورټي باندې نه، خو اوس چې چونکې داسې سچویشن راغو چې پوره کال ماشومان بالکل شړ کور کورونو کې ناست دي، نو هغې سره دا کېږي چې یو خو هغه کورونو کارونو کې زیات تر انوالو شي او هغې بالکل فارغ خلکو ته ښکاري، نو دا جنکۍ چې هسې کلو کې کورونو کې خلکو ته فارغ ښکاري نو دوی وایي چې دا خو واده کوي. په وروستو کې د منصوبه بندۍ مرکزي وزیر اسد عمر مطبوعاتو ته ویلي وو چې پاکستان کې د کرونا وایرس خورېدو د لاسه د 2 کروڑ نه سیوا تنان بیروزګار شوي وو، خو د لاکډاون ختمېدو سره دغه شمېره خواوشه 150,000 ته راکمه شوې ده. په پېښور کې د هوا لور نومې غیر دولتي اداره کې کارکوونکي فعاله میشا کلسوم وایي چې کارخانو، شخصي سکولونو او غیر دولتي ادارو کې یو شمېر کارکوونکي ښځې د کرونا وبا خورېدو وروستو بیروزګاره شوي دي او بیا ډېرو کمو میرمنو ته د معاش ګټلو موقع په لاس ورغلي. ما پخپله کتلی دي چې ډېر داسې سکولز وو چې هغوی ماشومانو نه فیسونه اخیستي دي، خو هغه ټیچرس ته پیمنټ نه دی کړی، ځکه چې هغوی دا ریزن ورکوي چې تاسو خو جاب نه کړی دې ټایم دوران کې، چې کم ټیچر نه اګری کوي دې سره هغوی ته چې تاسو تلی شئ. نو انډسٹریز کې چې کم فیمیل وو هغه هم چې کم کورونو کې خپل کار کولو، هغه دین علاوه چې کم این جی اوز کې فیمیل وو سکولز کې وو، ټول ډېر زیات افیکټ شوي دي. په هیواد کې د کرونا وبا خورېدو وروستو په هسپتالونو کې د عامو ناروغو د علاج څانګې او اوپیډیانې هم تړلې شوې وې چې له وجې میرمنو ته په علاج کولو کې ستونزې مخې ته راتلې. د پېښور الارچ یا لیډی ریډنګ هسپتال کې د سینې د مرضونو ډاکټره شمایله جاوید وایي چې د کرونا وبا له کبله د طبي عملي ډیوټي د نور کله په پرتله ډېره سخته شوې وه. نوموړی وایي چې د سختو حالاتو باوجود هم دی کوشش کړی چې میرمنو ته د علاج په لړ کې اسانتیاوې ورکړي. دا ځان له یو سټرس فیکټر وي چې موږ لکه تاسو هاسپټل نه کور ته ځئ او تاسو سره هر ټایم کې دا یره وي چې زما د لاسا، زما د ایکسپوژر د لاسا، زما د پروفیشن د لاسا، زما فیملی افیکټ کېدای شي. نو موږ په خپل هم بذات خود ځان د پاره مطلب یو سټرس وي، خپله انفیکټ کېدل، فیملی انفیکټ کول، بیا دلته پیشنټ سره هغه یو لایف تی رول، نو دا هر لحاظ سره هر یو مطلب هر محاذ باندې موږ دوپاره فزیکل ایگزاشن خو وو خو مینٹل سٹریس هم یو بذات خود یو شی وو چې کم موږ ټولو ټیکل کړی دی. ماهرین وایي چې د وبا په مهال د جنکو د تعلیم پرې خودو او د کارخانو ترڅنګ د بیلابیلو ادارو نه وستلې شو میرمنو په اړه حکومت باید کره شمېرې راغونډې کړي او د هغې د تعلیم او دوباره نوکرو دپاره زمینه برابره کړي، کم سره چې په ټولنه کې د میرمنو زیاتره مسلې حل کېدلی شي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ڈی ون نیوز، پیښور.